اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د کلاس 2 ګلونو ماشومانو السلام علیکم. مونږه د پیج نمبر 11 پورې په مخکینی ویډیو کې څه نه څه کار کړی. نن به ان شاء الله تعالی مونږه پیج نمبر 12 دا شروع کوو. پیج نمبر 12 د کلاس 2 د میتھمیټکس بک دی. امید لرم چې تاسو ټول به روغ جوړ او خوشاله یې. راځئ چې خپل کار شروع کړو. نن زمونږ چې کوم ټاپک دی هغه دی پلیس ویلیو آف 3 ډیجټ نمبرز. په دې باندې مونږ په مخکینی ویډیو کې خبره کړې وه. د دې نه مخکې تاسو یو دوه ټرمز زده کړئ. اول دا چې زمونږ سره 2 ډیجټس نمبر دې ته مونږ وایي دو هندسي عدد. ټیک شو. دو هندسي عدد هغې ته وایي چې هغه صرف په دو هندسو باندې مشتمل دي. فار ایگزامپل 10 شو، 11 شو، 22 شو، 34 شو، 86 شو، 78 شو، 99 شو. مطلب د 10 نه والا تر د 99 پورې دا ټول زموږ سره 2 ډیجټس نمبر دي. سیده. او په دې کې زموږ سره سمالست نمبر چې دی په 2 ډیجټ نمبر کې سمالست نمبر زموږ سره 10 دی او ګریټست نمبر چې دی دا زموږ سره 99 دی. ها ګریټست نمبر زموږ سره دی 99. نو 2 ډیجټس نمبر هغې ته وایي چې هغه په دو هندسو باندې مشتملي. دا یوه هندسه دا بله هندسه، دا یوه هندسه دا بله هندسه. ټیک شو. په 10 کې هم دو هندسې دي، یو دی 1 او 0. په 11 کې هم دو هندسې دي 1 1. په 22 کې هم دو هندسې دي 2 2. په 34 کې هم دو هندسې دي 3 او 4. په 86 کې هم دو هندسې دي 8 او 6. په 78 کې هم دو هندسې دي 7 او 8 او په 99 کې هم دو هندسې دي 9 او 9. ټیک ده. بیا په 2 ډیجټ نمبر کې زموږ سره د ټول نه ورکوټې نمبر هغه 10 دی او ټول نه غټ نمبر چې دی هغه 99 دی. د دې نه پس زموږ سره راځي 3 ډیجټس نمبر. تھری ڈیجٹس نمبر ته مونږ په اردو کې وایي 3 هندسي عدد. 3 هندسي عدد هغه نمبر چې هغه په دریو هندسو باندې مشتملي. په دې کې زموږ سره 100 راځي، 101، 200، 345، 718 او داسې پسې ځای 999 پورې. مطلب دا چې د 100 نه والی د 999 پورې زموږ سره 3 ډیجټس نمبر دي. صحیح ده. په دې کې ټول نه ورکوټې نمبر چې دی هغه زموږ سره 100 دی او ټول نه غټ نمبر چې دی هغه زموږ سره 999 دی. ها اوس ماشومان مونږ خپل ټاپک ته راځو. زموږ ټاپک دی پلیس ویلیو آف 3 ډیجټس نمبر. نو 3 ډیجټ څه ته وایي چې په دریو هندسو باندې مشتملي. ها د پلیس ویلیو آف ایچ ډیجټ از فاوند بای اټس پوزیشن ان ا نمبر. مونږ چې کله د یو نمبر پلیس ویلیو پاینټ آوټ کوو که نه، نو دا به مونږ ته د دغې نمبر پوزیشن نه پته لګي. د څه نه به پته لګي؟ د پوزیشن نه. ټیک ده. فار ایگزامپل دا زما سره دی 128. نو په دې کې دا 8 په 1 پوزیشن باندې دی، دا 2 پکې په 10 پوزیشن باندې دی او دا 1 پکې په 100 پوزیشن باندې دی. ټیک شو که نه؟ نو مونږ ته به د دې نمبر د پلیس ویلیو چې دی که نه د دې د پوزیشن نه پته لګي. ها let us find the place value of 2 and 6 in 26. راځئ چې مونږ دا معلوم کو چې په 26 کې د دې 2 او د دې 6 دا پلیس ویلیو څه ده. نو دا 6 چې دی دا په 1 پوزیشن باندې دی. 1 2 3 4 5 6 په 1 پوزیشن باندې دی. په دې کې 6 1s دي او دا 2 په 10 پوزیشن باندې دی. نو په دې کې 2 10s دي. نو 2 10s د 20 برابر وي
او 6 ones چې دا 6 برابر وي نو په دې کې یو 20 دی او بل پکې 6 دی صحیح شو دا digit 2 is in the tens place دا 2 digit چې دی کنه دا په tens place باندې دی so its value is 20 ٹھیک شو and the digit 6 is in the ones place دا په ones place باندې دا د دې value څه دی 6 دی یعنی 1 دی ها ګوره ماشومانو پر ایگزامپل زما سره ته یو نمبر دی 315 نو دا زمونږ سره ones والا پلیس دی ټیک ده نو دا به مونږ ځان نه لیکو ones اوس دلته په ټینز باندې زمونږ سره دی 1 په ټینز باندې زمونږ سره څه دی 1 د ټینز والا نمبر سره به همیشه د پاره مونږ یو 0 لګو ها دا ټینز والا هینڅه ده دې سره به مونږ یو 0 لګو دا 3 چې دا زمونږ سره په 100 پلیس باندې دی په کم یو پلیس باندې دی په 100 د دې سره به مونږ 2 0 ګان لګو 2 0 ګان سره ولګوي شو نو همیشه د پاره بعد د ټینز پلیس ویلیو والا نمبر سره به یو 0 لګو او د 100 پلیس ویلیو والا نمبر سره به مونږ 2 0 ګان لګو let us find the place value of each digit in 245 ٹھیک ده نو پدې کې دا 5 چې دی دا په ones place باندې دی دا 4 پکې په tens place باندې دی او دا 2 پکې په 100 place باندې دی نو چې کم په ones place باندې دی هغه به صرف ځان لیکو 5 چې کم په tens place باندې دی دا غي سره یو 0 لیکو نو 4 tens دا د 40 برابر دی او چې کم په 100 place باندې دا غي سره 2 0 ګان لګو نو 200 برابر دی د 200 ټیک تا دا نمبر چې کله مونږه په ایکسپینډ پام کې لیکو یعنی په غټ شکل کې نو په دې کې یو 5 ته 40 پکې دی او 200 پکې دی صحیح ده the digit 2 is in the 100 place so its value is 200 ټیک شو دا 2 digit چې دی دا په 100 place باندې دی د دې قیمت دلته څه دی 200 دی the digit 4 is in the tens place دا digit 4 چې دی دا په tens place باندې دی نو د دې ویلیو د 40 یو 0 بو سره لګوي ها the digit 5 is in the ones place او دا digit 5 چې دی دا په ones place باندې دی نو دا به مونږه یوازې ولیکو 5 نو زموږ سره نمبر راغی 245 بیا مونږ ته وی how many hundreds tens and ones are there in the given number وی په دې دوه نمبرو کې څومره 100 دي څومره پکې tens دي او څومره پکې ones دي نو په دې کې تاسو ګورئ دا 3 چې دا زموږ سره په 100 پلیس باندې دي نو په دې کې 300 دي ټیک شو په tens پلیس باندې زموږ سره 0 دی نو په دې کې tens نشته او په ones پلیس باندې زموږ سره 8 دی نو 8 پکې ones دي خو تاسو دې بل نمبر تر راشئ په 100 پلیس باندې زموږ سره 4 دی 100 پلیس باندې 4 نو 400 په tens پلیس باندې 0 نو یو 0 بو سره وکړئ نو 0 tens دی پکې او په 1 پلیس باندې هم زموږ سره 0 دی نو 0 ones پکې دي ها دلته رانه یو تاسو کوي find the place value of the color digit د کومو نمبر لای چې کلر ورکړی دی دغه پلیس ویلیو تاسو معلومه کړئ نو زموږ سره چې کوم دا پیل نمبر دی دا یو نو په دې کې ګور دا زموږ سره ones دی دا tens دی دا 100 دی نو دا 4 چې دا په 100 پلیس باندې دی او دی ویلیو دا 400 ټیک تا او دی بل نمبر تو ګورئ نو په دې کې زموږ سره دا 3 چې دا په 10 پلیس باندې دی نو دا 10 والا سره مونږ یو 0 لیکو نو 3 10 دی نو دا 30 برابر دی ها همیشه د پاره د 10 والا نمبر سره 0 لګوي یو او دا 100 والا نمبر سره به تاسو لګوي 2 0 ګان فار ایگزامپل 2 دی دا غي سره به 2 0 ګان لګوي نو چې کم نمبر په 10 پلیس باندې دا غي سره به یو 0 لګوي او چې کم نمبر په 100 پلیس باندې دا غي سره به 2 0 ګان لګوي ها how many hundreds tens and ones are there in 333 په دې کې څومره hundreds دي څومره پکې tens دي او څومره پکې ones دي نو په دې کې 3 پکې 100 دي نو 300 او 3 پکې tens دي نو 3 سره یو 0 ولګوي او یو پکې 3 دي ټیک شو دا په دې شکل کې به مونږ لیکو
بیا زموږ سره په پیج نمبر 14 باندې ایکسرسایز 3 دی. How many hundreds, tens and ones are there in the given number؟ په دې نمبرو کې کم هندسه چې دا په 100 باندې ده، کم یو په ټنز باندې ده او کم یو په ونز باندې ده. دلته موږ له اولنی نمبر راکړی دی او هغه حل کړی دی. دا 6 چې دا په ونز پلیس باندې دی، دا 3 په ټنز پلیس باندې دی او دا 1 په 100 پلیس باندې دی. ټیک شو؟ تاسو اوس دې کوېشن ته وګورئ. دا 5 چې دا په ونز پلیس باندې دی دا به موږ دلته ولیکو. دا 8 زموږ سره په ټنز پلیس باندې دا به دلته ولیکو او دا 2 چې دا زموږ سره په 100 پلیس باندې دی. دا 2 په ونز پلیس باندې، دا 1 په ټنز پلیس باندې، دا 4 چې دا په 100 پلیس باندې. تاسو به دا ټول په خپله وکئ. ها دا 0 په ونز باندې، دا 6 چې دا په ټنز پلیس باندې دی او دا 3 په 100 پلیس باندې دی. دا 7 چې دا په ونز پلیس باندې دی، دا 0 په ټنز پلیس باندې دی، دا 5 چې دا په 100 پلیس باندې دی. دا 1 چې دا په ونز پلیس باندې دی، دا 7 چې دا په ټنز پلیس باندې او دا 7 هم په 100 پلیس باندې دی. ها دلته زموږ سره دا 9 چې دا په ونز باندې دی، دا 4 چې دا په ټنز پلیس باندې دی او دا 6 زموږ سره په 100 پلیس باندې دی. ټیک شو؟ دلته دا 0 په ونز پلیس باندې، په بل 0 په ټنز پلیس باندې او دا 8 چې دا زموږ سره په 100 پلیس باندې دی. دلته په ونز باندې هم 9 دی، په ټنز باندې هم 9 دی او په 100 باندې هم 9 دی. ټیک شو؟ بیا دلته موږ له یو بل کوېشن راکړی دی. رایټ د پلیس ویلیو اف د کلر ډیجټ. په دې کې چونکې رنګونه نه په دې بوک کې، نو په دې وجه باندې ما چې دی په یو مارکر په ذریعه باندې مختلفې نمبر چې دی هغه کلر کړي دي او هغې ته به موږ اوس پلیس ویلیو لیکو. ټیک ده؟ نو دلته دا 2 چې دی که نه دا په 100 پلیس باندې دی، ونز ټنز 100. دلته به موږ ولیکو 200. صحیح شو؟ تاسو په بک کې چې کم نمبر کلر کړی تاسو به هغه شانتي لیکئ. ها چونکې په دې کې کلر نه نو ما بس رینډملی د ځان نه مې یو څو نمبر چې دی هغه کلر کړی. دا 8 چې دی که دا په ونز باندې دی نو دلته به زه ولیکم 8 ونز. دا 1 چې دا په ټنز باندې دی 1 ټنز. ټیک شو؟ دا 0 په ټنز پلیس باندې دی 0 ټنز. دا 3 په 100 باندې دی نو 300. دا 4 په ونز باندې دی نو 4 ونز. دا 9 په 100 باندې دی نو 900. او دا 8 هم په 100 باندې دی نو 800. تاسو په بک کې چې کم یو هندسه په اودي رنګ کې یا ګلابي رنګ کې یو خاص رنګ به ول ورکړي نو هغه هندسې ته به تاسو د هغې پلیس ویلیو لیکئ. ها بیا دلته موږ له یو بل کوېشن راکړی دی. رایټ د نمبر وذ د هیلپ آف پلیس ویلیو. دلته یې موږ له ایکسپینډ پام کې نمبر راکړي دي. د دې نه تاسو یو نمبر جوړ کړئ د پلیس ویلیو په مدد سره. ها نو دا ونز والا دی نو ونز والا به دلته ولیکو. ټیک شو؟ په ټنز والا کې به موږ دا 0 پرېږدو، دا بل هندسه به ولیکو 5. د ولیکئ 5. او په 100 والا کې به موږ دا 2 0ګان نه لیکو او دا 5 په ولیکو نو 550. ټیک شو؟ ها دا ونز والا دی دا دلته ولیکئ. په ټنز والا کې به 0 پرېږدئ او دا 1 به ولیکئ نو 1 به دلته ولیکئ. په 100 والا کې به دا 2 0ګان پرېږدئ 7 به ولیکئ. دغه شانتي دا زموږ سره ونز والا دی نو دا 0 به ولیکئ. په ټنز والا کې به دا یو 0 پرېږدئ، دا بل هندسه به ولیکئ نو هغه زموږ سره 0 دی. او په 100 والا کې به دا 2 0ګان پرېږدئ، دا 6 به ولیکئ نو 600. ټیک شو؟ ها دا زموږ سره ونز والا دی، دلته به ولیکئ 5. دا 0 به پرېږدئ او دا ونز به ولیکئ. دا زموږ سره ټنز والا پلیس ویلیو ده. او په 100 والا کې به 2 0ګان پرېږدئ او دا بل هندسه به ولیکئ 200. 0ګان به تلر کوئ. هم دا ونز والا 2. په ټنز والا کې صرف دلته موږ له یو 0 راکړی دی، دلته به ولیکئ 0. او په 100 کې 2 0ګان دي دا به تلري کړو نو موږ به ولیکو 4. صحیح شو؟ دا زموږ سره په ونز په پلیس باندې 8 دی. په دې کې دا یو 0 لري کې دا بل 0 ولیکئ نو دلته هم 8 راغی. دا 100 والا دی نو په دې کې 2 0ګان لري کې دا بل هندسه 8 دی دغه ولیکئ. ها دغه شانتي زموږ سره دا ونز دی دلته ولیکئ 6.
په ټنس په دې پوزیشن کې ته یو زیرو لرې کوي نو 9 ولیکئ او د هنډرډس په دې کې ته دوه زیروګان لرې کوي او نه 9 ولیکئ نو 996 ټیک ده. ها کوېسچن نمبر 4 کې موږ ته وایي رایټ د نمبر فار د ګیون پلیس ویلیو. وایي تاسو چل وکئ چې دلته یې موږ له پلیس ویلیو راکړي دي او د هغې نه تاسو نمبر جوړ کړئ. ټیک ده. دا اولنی کوېسچن دوی حل کړی دی 1 پکې ونز دي 2 پکې هنډرډز دي او 5 پکې ټنز دي. نو دا 1 د 1 په ځای کې لیکلی دی دا 5 د ټنز په ځای کې لیکلی دی او دا 2 د هنډرډز په ځای کې لیکلی دی. صحیح شو. نو زه تاسو ته یو اسان طریقه ښیم په دې طریقه باندې تاسو دا کوئ 3 کرښې به وښیئ وړې وړې 1 2 3 دا د ونز دپاره ده دا د ټنز دپاره ده دا د هنډرډ دپاره ده. ټیک شو. نو په دې کې اول موږ له راکړی دی 3 ټنز. ټیک شو. اول پکې موږ ونز والا وګورو دا 3 ټنز دی دا 5 هنډرډز دی دا 4 ونز دی. نو دا 4 ونز والا په 4 په پلیس کې ولیکئ. ټیک ده. دا 3 ټنز دی نو دا دلته ولیکئ او دا 5 هنډرډز دی دا دې ځای کې ولیکئ. صحیح شو. ها چې دا بل کوېسچن کوئ نو 3 کرښې به ځان ته ووهئ. دا زموږ سره ونز والا پلیس دی دا ټنز والا پلیس دی او دا زموږ سره هنډرډز والا پلیس دی. نو دلته موږ له اولنی نمبر راکړی دی 6 ټنز. نو ټنز والا دا پلیس دی دلته به موږ ولیکو 6. بیا راکړی دی 0 ونز د 1 په دې ځای کې به موږ 0 ولیکو او بیا موږ له راکړی دی 6 هنډرډز. نو دا 6 به موږ د 100 پلیس کې ولیکو 6 شو. بیا دا زموږ سره ونز والا پلیس دی ټنز والا او دا هنډرډز والا 5 هنډرډز دا به مونږ د هنډرډز په دې پلیس کې ولیکو 7 ونز دا به مونږ د ونز په دې پلیس کې ولیکو او 0 ټنز دا به مونږ د ټنز په دې پلیس کې ولیکو. ټیک ده. بیا به تاسو 3 کرښې ووهئ دا ونز والا کرښه ده ټنز والا او هنډرډز والا. صحیح شو. نو اول موږ له راکړی دی 8 ونز دلته به موږ ولیکو د ونز په دې پلیس کې 8 9 ټنز د 9 په دې پلیس کې به موږ ولیکو د 10 په دې پلیس کې به سوري موږ ولیکو 9 او 100 د 100 په دې پلیس کې به موږ ولیکو 1. بیا به تاسو 3 کرښې ووهئ 1 2 3 دا ونز والا پلیس دی دا ټنز والا او دا 100 والا. ټیک ده. نو 0 ونز د ونز په دې پلیس کې به ولیکئ 0 3 هنډرډز د 100 په دې پلیس کې به ولیکئ 3 0 ټنز او ټنز په دې پلیس کې به ولیکئ 0. نو دا زموږ سره کوېسچن. نو امید لرم چې تاسو به چې دې نه خامخا څه نسي زده کړي وي. د دغه شانتي ویډیو د کتو دپاره اول زما چینل سبسکرایب کړئ او کو چینل سبسکرایب کړی وي او دا ویډیو خوښه شوي وي نو دا لایک یې کړئ د خپل ملګرو سره شیر کړئ. تر د بل ویډیو لیکچره پورې ښاد او آباد او بریالي اوسئ. د لوی الله په امان.